السلام علیکم څنګه چلے مرګرو خې امید لرم چې تاسو بخې تاسو ګوره یوټیوب چینل شاهسوار خان کی پی کے پولیس A1B1 نن موږ په پی پی سی د پې 161 162 163 164 165 او 165 ای باندې خبر کوم بسم اللہ الرحمن الرحیم دپا نمبر 161 پی پی سی سرکاری ملازم کا دفتری کام سے متعلق جائز معاوضہ کے علاوہ رشوت لینا ہیڈنگ کی دا خبر کی سرکاری ملازم دا دفتری کار متعلق دا جائز معاوضہ نے علاوہ رشوت اخیستل پدی کی دا خبر کی ہر سرکاری ملازم یا دا یو امیدوار ٹھیک شو سرکاری ملازم دے یا دا امیدوار دے یا دا کار خاص یا دا پی اے دے دے آغا دے چ دا سرکاری فرائض انجام دہی پہ وقت کے انہیں ددی خپل ڈیوٹی پہ وقت کے یا خپل فرائض ہو پہ وقت کے دے دی دیو کار دا کولو مطلب یو کس ته د نقصان رسولو یا د یو کس مخالفت کول یا یو کس طرفداری کول ٹھیک شو یا یو کس ته د نقصان رسولو په یو وس کې د چانه رشوت به تورې نام قبول کی یا د قبولولو کوشش وکي نو دې ته به 3 سال تک سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې ورکول شي 161 ډیر سمپل بیا راتم 161 کې ګوره رشوت اخیستل دي رشوت اخیستل دي ٹھیک شو هغه سرکاری ملازم نه دی په دفتر کې افسر دی ٹھیک شو سمپل ته ما او د یو کار خاص دی مطلب د پی ا دی یا د کوک یا د بل یو کس دی دغه په ذریعہ باندې کوم دی یو کس نه رشوت اخلي په خپل اخلي ٹھیک شو د څه لپاره رشوت اخلي د دې لپاره چې یو کس مخالفت وکړي یا یو کار رکا وهلو یا د یو کس د نقصان رسولو په یو څه ټیک شو هغه په دې وجه باندې د چانه رشوت والی ټیک شو به تور انعام نو دې ته به چې کم دی 3 سال تک سزا یا او یا جرمانه یا دوه سزاګانې ورکول شي خو دا یو خبره ساتي چې 161 نواله تر 165 ای پورې په دې کې چې کوم دی د یو کار اقدام کول او د یو کار کول نه اقدام کول یا یو کار کول د سزا یو ده ټیک شو یعنی که یو کس د اقدام مو کې مطلب د کوشش مو کې چره د رشوت والی ټیک شو دا غي اراده دی وکړي چېر دا والی مو ټیک شو په دې باندې راضی شي نو بیا به هم ورته چې کوم 3 سال تک سزا یا جرمانه یا دوه سزا ورکول شي او یا واخلي ټیک شو دا د په نمبر 161 ضابطه د دې سره دا ناقابل د سندازي جرم دی بل دا سمن دی قابل ضمانت هم دی کې ضمانت کې دی شي ناقابل راضینامه دی ټیک شو دی کې راضینامن شي دی بل د دې سمات منسټریټ درچ اول کې دی پسې با د په نمبر 162 وایو پی پی سی 162 پی پی سی کې دا وی سرکاري ملازم کو بتامال یا ناجایز ذرای سے متاثر کرنے کے لیے رشوت وصول کرنا یعنی سرکاری ملازم په ناجایز طریقې سره متاثر کول او دغه د پاره رشوت وصولول ټیک شو ګوره په دې 162 باندې ځان پوي کوي په 161 کې ګوره په 161 کې سرکاري ملازم په خپل رشوت والی ټیک شو صحیح شو او یا چې کوم د خپل د نائب په ذریعہ باندې د خپل بل امیدوار په ذریعہ باندې پیسې اخیستل لی صحیح شو په دې 162 کې بیا سری 162 کې یو عام کس دی ټیک شو کوئی شخص چې کوم د ګوره د سرکاري ملازم نه ورکړي 161 کې ورکړي جو کوئی شخص سرکاري ملازم پای کې ورکړي دي او په دې 162 تاسو دې خو سوچو کوي 162 کې چې کوئی شخص کیسی شخص دی ټیک شو نو په دې کې دا خبره کې چې یو کس دی هغه د بل کس نه د پیسې واخلي څه لپاره د خپل ځان لپاره یا د بل کس لپاره چیرې دا پیسې به زه په خپل باندې یا د بل کس په چې کوم دی سرکاري ملازم له ورکی ٹھیک شو او هغه سرکاري ملازم چې کوم دی په هغه باندې ناجایز سکارو کې یو کس طرفداری پیو کې یا د یو کس مخالفت پیو کې صحیح شو یا د یو کار رکا وهلو یا یو کس ته نقصان رسولو ٹھیک شو د دې لپاره یا راضی شو په دې کار باندې په دې پیسو غستلو باندې یا د پیسې واغستې ٹھیک شو مطلب کې اقدام او کوکوای غستلې ٹھیک شو نو دله به سزا ورکول شي 3 سال تک سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې ٹھیک شو په ګوره په 162 باندې به تاسو به شي وي 162 کې د یو کس نه پیسې غیستلې مطلب په دې تاسو له مثال اندر کوم چې ګوره د کلی یو ملک دی ٹھیک شو او هغه ملک چې کوم دی هغه یو کس سوی چې راستا دی پلانکي سرکار دی خو دا کار د لز کوم مطلب یو سرکاري ملازم دی مثال به چې یو تانهدار دی یو تانهدار سره د بل کس سرکار دی ٹھیک شو او دی دا ملک وته وی چې راستا دا کار ز بخپل هم کولې شم ٹھیک شو په دې تانهدار باندې یا د بل کس په ذریعہ هم کولې شم خو دې لپاره چې کوم دی دغه کس نه پیسې واري ٹھیک شو او دا پیسې چې کوم دی د تانهدار لپاره دی واري شرط له بزدا ورکم
استاد کار په کومه یا یو کس مخالفت په کومه یا یو کس طرفداري په کومه ټیک شو نو دغه پی سی سرکاري ملازم نه ورکول 162 کې صحیح شو د یو عام کس پی سی ورکول هغه د پاره د عام کس لپاره 10000 ټیک شو چې هغه اغله بس 162 کې ورکي او هغه سرکاري ملازم چې قبولي کې ټیک شو هغه پی سی واخلي دغه سزا چې کوم دغه 161 کې را ټیک شو دا ډیر سیمپل دی نو امید لرم تاسو په دې باندې پوه شئ وي نو سزاګانې د سیم دی ټیک شو 3 سال څخه سزا په 161 کې ده او 3 سال سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې په 162 کې دي د دې ضابطه چې کوم ده ناقابل اندازې جرم دی سمن دی قابل ضمانت یعنې د ضمانت کېدی شي او ناقابل راضینامه ټیک شو ادا هم مجسټریټ درجه اول به دې سماعت کوي دا و د په نمبر 162 دینه پس د په نمبر 163 سرکاري ملازم پر ذاتی اصل لسو استعمال کرنے کے لیے رشوت وصول کرنا گورا 163 کی ذاتی اصل لسو خبر ادا چی ذاتی اصل لسو خبر شوندا 163 ٹوٹی شو نو یاد ساتے گورا چی 163 کی دا خبر کی چی یو کس پر ذاتی اصل لسو پانی پچا بانی سک یو سرکاری ملازم بانی یو کار کو او د دغه کار د پاره پیسې وصول کی نو دلب 163 کی سزا ور کی مثال دلم در کوم مثال دا سره ټیک شو چیرې یو کس او د ڈی پی او سره یا د ڈی سی سره یا د بل یو افسر سره تعلق ته او د هغه افسر سره یو ویکنسی خالی ده او د بل کس نه پیسې والی چیرې طالب زه دغه ویکنسی تراوالم د پلان کې افسر نه چې کوم طالب براوالم خو دې د پاره چې کوم دی د پیسې وصول کې چیرې دا پیسې راکړه د سرکاري افسر دغه افسر له ورکومه او دا کار به چې کوم نصاب په دې پیسو باندې کی او د دغه پیسې ځان د پاره واخلي او په هغه افسر باندې دا کار په خپل تعلق کې نه غسر خوالې د تعلق ته مخکې نه ټیک شو په خپل ذاتی اصل لسوخ باندې دا کار وکړو د ځان لري بل کس نه پیسې وشتي ټیک شو نو دې کس ته بچ کم نه سزا بیا په 163 کې ورکول شي چې ذاتی اصل لسوخ باندې په سرکاري کا ملازم باندې کار وکړي په افسر باندې او پیسې چې کم د خپل ځان لپاره واخلي صحیح شو نو دلته به سزا بیا د 161 کم ده د سزا چې کوم ده بیا په 163 کې څه شی ده یو یک سال تک سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې دي ټیک شو 163 ته بیا هم 163 ډېر زیات سیمپل دی په 163 کې چې کوم دی ګوره په دې کې ذاتی اصل سوخ باندې استعمالول او په هغې باندې یو کس نه رشوت وصولول یعنې د یو کس سره یې تعلق دی ټیک شو افسر سره او هغه افسر دپاره د هغه په نوم باندې پیسې والی او په هغه افسر باندې په خپلو تعلقاتو باندې کار وکړي صحیح شوه نو د لپاره سزا چې کوم ده بیا په 163 کې ده 1 سال سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې عزیز ضابطه چې کوم ده هغه هم ناقابل اندازې جرم دی ده سمن دی قابل ضمانت دی او ناقابل راضینامه ده دې پسې د په نمبر 164 دی 164 سرکاري ملازم کے لیے د په 162 یا 163 میں تعریف کردہ جرائم کی آنت کی سزا ٹھیک شو اعانت چې کوم دی هغه هم 167 کې ویلو کنه اعانت څه ته وایي اعانت چې کوم دی هغه د یو کس لا په یو سازش کې چې کوم دی په هغه سره یو سازش کې شریک کېدل یا هغه له یو کار ترغیب ورکول یا قصدن دغه مدد کول نو چا هم کم یو سرکاري ملازم چې په 162 کې یا په 163 کې دی یو کس په دغه کار کې دله مشوره ورکړي وي یو سرکاري ملازم یا د مدد کړي وي ټیک شو یا دل ترغیب ورکړی وي او پرې سازش کې چې کوم نه په دغه پیسو غستلو کې 162 کې یا په 163 کې چې کوم نه په دې 162 163 کې ولا اعانت کړی وي کوم سرکاري ملازم نو دل به سزا چې کوم نه بیا سو ورکول شي دل سزا په 164 کې ده ټیک شو اعانت سزا چې کوم په 164 کې سرکاري ملازم د پاره دغه سزا 3 سال تقید جرمانه یا دوه سزاګانی یعنی ولګ وضاحت هم مکمل ټیک شو وضاحت داري چې ګوره 162 کې چې یو کس رشوت یو پولیس افسر له ورکوي یا بل سرکاري ملازم له ورکوي او د ته چا دا طریقه خودي ټیک شو او دغه طریقه کې دغه سازش کې وسره بل سرکاري ملازم چې کوم دی هغه وسره په دې کې شریک دی د وته دغه طریقه خولې د اعانت ول کړې دی ټیک شو ایا 163 کې ذاتی اصل وسوخ والی خبره ده چې په دې کې کوم سرکاري ملازم ته دا طریقه خورې ده یا دا کار ورته خورې داسې وکا ټیک شو نو دغه لپاره سزا چې کوم دغه کس ته لپاره دغه درېمګړي سزا چې کوم دغه پسې شي کېده دغه سزا چې کوم د اعانت لپاره سزا چې کوم دغه په 164 کې را نو کوم سرکاري ملازم چې د 162 یا 163 چې کوم جرمونه دي پای کې یو کس مدد کړی دی ټیک شو یا یو کس طریقه خولې ده یا هغه په سازش کې وسره شریک شوی دی نو دله به سزا چې کوم ده د 164 کې ورکولی شي دغه سزا هم 3 سال تقید یا جرمانه یا دوه سزاګانې دي ټیک شو دا و د په نمبر 164 د په نمبر 165 په دې پسې وایو سرکاري ملازم کا بلا بدل کوئی قیمتي چیز
ایسے شخصی وصول کرنا جو اس کاروائی یا کاروبار سے متعلق ہو جو سرکاری ملازم نے انجام دیا ہو. 165 کے دا ڈیر سمپل دا پر اپ 165 کے دا خبر چیرہ سرکاری ملازم دیو کس نہ بغیر قیمت یو قیمتی سیس چکم دیگا قبلوی سنگا پر بدلے کی مثال کے طور پر یو پتی بدلے مثال رقم پہ 165 روپئے تاسو پیش ہوئی. 165 کے دا خبر چکورا یو تانہ دار دے او د سره یو درخواست دی ٹھیک شو دی یو کس یو دکاندار دی او د پچا درخواست کړی دی نو دا تانہ دار چکم دی ته پتر شي بی دا کس چکم دی خو ما سره درخواست دی د سره ما سره معاملہ دا ٹھیک شو مطلب په درخواست کې ما سره د درخواست ما سره دی ٹھیک شو او دغه درخواست کې دل ز کاروای کوم خود دغه دا دکاندار نه دی یو قیمتي چیز چکم دی هغه بغیر قیمت یو سی ٹھیک شو یو قیمتي چیز چکم دی مطلب بغیر قیمت د نسسی سودا موده او ٹھیک شو ولی چې د سکم دی دغه دکاندار خود سره چکم دی درخواست معامله د وسره ډک شو او دغه سیس د دې دکاندار نه قبل ول دی دنه غسر بغیر قیمت نو دغه سرکاري ملازم نه پر چکم دی 165 کې 2000 165 کې هم 3 سال تک دا یا جرمانه یا دونه سزاګانې ډک شو. یعنی اهل معامله چکم دی مطلب تا یو کس سره معامله ده د سرکاري ملازم یې ډک شو یو عام کس او هغه ست سره معاملاتو کې دی مطلب دا رچ هغه تا سره درخواست یا بل سرکاري کار دی سره ټیک شو ستا په لاس کې او تر اسې کارو کې چې داغه په بدله کې دغه کار په یو وس کې کم یې تر اسې کارو کې داغه نه بغیر قیمته ته یو سیس چې کم دی هغه وصول کې نو ستا د پاره سزا چې کوم به 165 کې دا 165 کې چې کم دی بغیر قیمته سیس وصول ولو ټیک شو داغه سزا چې کم دی په 3 سال تک سزا یا جرمانه یا دوه سزاګانې نو د دې ضابطه چې کوم دا هم ناقابل د سنداز جرم دی سمن دی قابل ضمانت دی ناقابل راضینامه دی کې راضینامه نشي کېدی ٹھیک شوه او مجسٹریټ درج اول دی هم دی ٹھیک شوه یعنی دې سمات مجسٹریټ درج اول کوي. په دې پسې موږ سره د په نمبر 165 اے دی 165 اے کې د په 161 او د په 165 کې چې کوم جرمونه اداغه اعانت سزا ده پکې یعنی چا هم چې 161 والا ته 165 والا ته هغه ته اعانت کړی مطلب هغه ته شیطانی کړی هغه صرف بسازش کې شریک شوی وي یا د هغه څه قسمه مدد کړی وي څه شوه نو د هغې سزا چې کوم ده هغه بیا 165 اے کې ده. خودی کې یو خبر یا ساتي پدې کې دا خبره کوي چې یو قسم اگر 161 والا سره اعانت کړی دی هغه ته مشوره ورکړی دی هغه ته چې کوم دی په دې سازش کې وسره شریک شوی صحیح شوه یا 165 والا سره خو که هغه هغه 161 والا مطلب هغه رشوت اغیستې وي او که نه وي اغیستې 165 والا که بلا بغیر قیمت سیس قبول کړی وي او که نه قبول کړی خو دې اعانت کوونکي ته مطلب دې شیطان کوونکي ته بچ کم دی بیا هم سزا ملاویږي صحیح شوه مطلب که هغه وکو چې کم دی هغه پذیر شوي وي هغه شوي وي او که نه وي شوي بیا به هم سزا 165 اے په تحت باندې به اعانت شو دا کس چې کوم وي چا چې 161 165 کې ورته مدد کړی وي ٹھیک شو اعانت یې ورسره کړی وي نو دته بیا هم سزا د 165 اے په تحت ورکولی شي او د دې سزا سره د دې سزا چې 161 165 جرمونو کې کومه سزا ده هماغه سزا بدله ورکوي یعنی هغې کې 3 سال تک سزا ده 3 سال تک سزا یا جرمان یا دوه سزاګانې ٹھیک شوه نو دغه سزا بدله ورکولی شي. په 164 کې سرکاري ملازم اعانت چاته وکړي او په دې کې چې کوم دی جو کوئی شخص په جو کوئی شخص کې چې کوم دی بیا هر کس راغی ډک شوه چې هغه د یو کس سره مدد وکړي 161 165 کې ورسره مدد وکړي نو دره په سزا چې کوم ده بیا څه شی ده هغه چې کومه 161 165 کې کومه سزا هماغه سزا بدله ورکولی شي که 161 کې یو کس رشوت اغیستې وي او که نه وي اغیستې ټیک شو مطلب که هغه اقدام یې کړی وي یعنی هغه وکوه پذیر شوي وي او که نه وي پذیر شوي مطلب هغه وکوه شوي وي او که نه وي شوي مطلب 161 165 ډېر ساده الفاظو کې مې درته ووي انشاءالله په دې به تاسو پیښ شوي ټیک شوه نو 165 کې د اعانت سزا ده د هغې سزا چې کوم کم 161 کې 165 کې کومه سزا ده هماغه سزا به ورکولی شي 165 اے والا ته امید لرم تاسو په دې باندې پیښ شوي وي او سرسری ته بیا موږ ګورو 161 کې سرکاري ملازم چې رشوت والی 162 کې سرکاري ملازم د رشوت ورکول 163 کې ذاتی اصل لسوخ په ذریعہ رشوت ورکول 164 کې چې کوم دی بیا چې سرکاري ملازم یو کس ته په 162 163 کې اعانت وکړي 165 کې د اهل معامله نه بغیر قیمت یو سیز وصولول ټیک شو مطلب بلا قیمت چې کوم دغه نه سیز غیسل شو بیا 165 کې چې کوم نه څوک 161 165 ته څوک اعانت وکړي ټیک شو نو دا ټاپک چې کوم نه پدې باندې نن موږ خبرې وکړه
امید لرم تاسو په دې باندې پوه شئ او ما ته چې کوم دی کمنټس کې خپل خپل رائے راکړئ چې په نیکسټ ویډیو چې کوم دی په کوم سیز باندې موږ جوړ کړو او لهدا تاسو په ما په لیکچر باندې پوهیږئ یو کنه او تاسو خوښوي یا نه نو ما ته ضرور چې کوم دی خپل فیډبیک په دې باندې راکړئ مزید لیکچر در پر تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ چې ځکه مهم نوی لیکچر جوړوم نو تاسو به د هغې نوټیفیکیشن راځي او خپل ملګرو ته هم دې باره کې ووایئ چې نور ملګرو هم فایده وشي.